دچترال لوٹ قسمہ کی پکال دوزرہ بل نظم کی چکم تواقعوں سیلاب راغلے ہو دغا سیلاب کی دغرب چشمی سڑک او پشغور کی دلرگو یو پل ہم تباشے ہو سوائی حکومت دغا سین باندی دوست پنی پل جوڑ کرو ہو خاغا ہم دیر زر خراب شو محکمہ کمیونکیشن اینڈ ورکس یعنی سی این ڈبلیو پدی سین یو آر سی سی پل باندی کار شروع کرے ہو ددی آر سی سی پل پینزہ گارڈر او یو طرف تا فاؤنڈیشن ہم تیار دے خو ٹھیکہ دار کار نمگڑی پریخے دے او تلے دے پدی پل سب دیار لزر خلق تیری گی او دا پل دا خرابتیا پا وجہ دا خلق یوش میر سندو سر مختی دسمی خلق آوائی چکر دا پی ٹی آئی حکومت را گئے نو دا حاغوی دا وواد چی مونگ با تبدیلی را ولو خوشپک کال تیر شو یو پل زمونگ چی کم جا کی اس پلاڑو دا دا شغور کریم آباد شغور ایریا دا دل تکی یو پل سی این ڈبلیو والا سٹارٹ کرده و تقریباً شپک کال وشو دا غی ٹوٹل کار شوی ده صرف 15-20% کار پاتے ده او اداره بار بار سنا سبانی کی او شپک کالونا دا کار مکمل شوی نده دی سر چی کم کارونا مطلب سٹارٹ شوی و آغا کارونا ٹوٹل دو دری کال وشو اغی مطلب چالو شوی ده اغی بانی ٹریفک روا دوا ده خواهد دا یو پول پاتے شوی ده چی دیگ بانی نا تا دا سی این ڈبلیو توجه ورکی نا ایک سین ورکی او نا حکومت بالا ورکی مونگ چی کلا پی ٹی آئی حکومت راغی مونگ دیر خوشحالو چه مطلب تبدیلی برازی نو تبدیلی مونږ نور سنشو ویلی نمونږ سچات سوایو خلک پخپلا پدې دغه کې وینه چې شپک کال کې یو پل نه جوړیږي فند شتا هر یو شی کلیئر دی ډپارټمنټ موجود دی ایکسین شتا خداغي به وجود اوسه پر دا پل تیار نشو چې شپک کال کې یو پل نه تیاریږي نو دې ته مونږ تبدیلی وایو یا سو وایو اوس هر یو شی پدې کې ولاړ دی اوس یو هر قسم میټیریل دلته پراته دی کار به شروع کیږي نه پدې مونږ سی این ډبلیو ته ریکوست کوو هغې له به درخواست کوو چې یاره دا کار ولې شروع کیږي نه دې کې څه مسله دی سی این ډبلیو اکسن پکې راځي روزانه وایي چې یاره دې کار سبا سٹارټو بل سبا سٹارټو هغه سبا تقریبا شپږ کاله لا تیره شو او په کار دغه پل نه جوړیږي دې کې څه وجه ده زه به د حکومت ته به وایم چې یاره د حکومت څه ده چې کله پی ټی آی رالل نو ټول کسان مونږ به هغې ته وایو چې یاره دا کرپشن پری پاکستان دی اوس کرپشن پری پاکستان خو نه دی شپږ کاله چې یو پل نه جوړیږي دا کرپشن والا پاکستان دے پر کرپشن فری پاکستان کو ختم شو مونگ با عمران خان سمت ہم درخواست کو اور دا حکومت ہم درخواست کو صوبائی حکومت ہم درخواست کو اور چکم چترال والا حکومت دے دا غیر سی این ڈبلیو والا دے کنور سے دے خصوصاً ڈی سی او سے ہم درخواست کو چہرہ دے باندھی اخپل لاس کے دے چا پل بولی نہ جوڑی کم از کم 12,000 کسان آبادی بدی زی کی دے کسانوں تا تکلیف دے تو ٹول مٹیریل ٹول چی پیدے شہ نہ دے دا بدی زی نہ زی پدیار لا زمون ٹیم دا محکمہ سی این ڈبلیو ایگزیکٹو انجینئر یعنی سین نہ ہم دا حقی موقف واغس تو اگوی وی چاول دزما کی مالکانو پیسے گوختی کار بنچو اگوی لا مونگا دزما کی قیمت وار کلو اوس فن ختم شوی دی او مونگ دا نور فن ڈیمانڈ کڑی دی چی سنگا دا فن منظور شی نو ٹکدار با بیا پدی کار شروع کڑی دا سیم خلقا دا صوبائی حکومت نا گوختن کبی چی دا شغور آر سی سی پول دا پار دی زرت زرا فن منظور کڑی چی دا پول پا وقت تیار شی او خلق دا نور استندر بچ شی گلام فاروقی ملکن ٹی وی چترال غزالی انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز پشاور خیبر پختونخوا میڈیکل فیکلٹی ہائر ایجوکیشن ریگولیٹری اتھارٹی اور خیبر میڈیکل یونیورسٹی سے رجسٹرڈ ادارہ داخلے جاری ہیں فزیوتھراپی ریڈیولوجی انتھیسریا فارمیسی کارڈیولوجی پیتھولوجی سرجیکل ڈائلسس ڈینٹل اور ہیلتھ میں میڈیکل ڈپلوما پانچ سال ڈاکٹر فزیکل تھراپی بی ایس انسٹیٹیوٹ اینڈ ایمرجنسی کیئر بی ایس میڈیکل لیب ٹیکنالوجی بی ایس انتھیزیا بی ایس کارڈیولوجی بی ایس ریڈیولوجی بی ایس سرجیکل بی ایس ڈائلائسس بی ایس ڈینٹل دو سالہ ایل ایچ پی کورس کیٹیگری بی میڈیکل سٹور لائسنس پاکستان فارمیسی کونسل سے منظور شدہ غزالی انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز پشاور خیبر پختونخوا میڈیکل فیکلٹی ہائر ایجوکیشن ریگولیٹری اتھارٹی اور خیبر میڈیکل یونیورسٹی سے رجسٹرڈ ادارہ داخلے جاری ہیں مزید معلومات کے لیے نیو ارباب کالونی آبدرا چوک یونیورسٹی روڈ پشاور رابطہ نمبر 09 15 85 19 72
0343990647।